د شیر محمد عباس تنگیزی تازه سرګندونو په گاونډیانو اور بل کړي. د شیر محمد عباس تنگیزی سیاسي خبرو له دوو گاونډیانو لار ورکه کړي ده. عباس تنگیزی تازه سویلی چې گاونډیانې ورختا کړي. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشئ. د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس تنگزی وایي د افغانستان د اوبو ارزښت به له پیټرولو لوړ شي. د بهرنیو چارو سیاسي مرستیال کاپیسا کې یوې غونډې ته ویلي چې افغانستان کې کافي اندازه اوبه شته او سرپرست حکومت یې د ښه مدیریت وړتیا لري. نوموړي زیاته کړې چې راتلونکو لسو کلونو کې به د افغانستان د اوبو ارزښت له پیټرولو څخه لوړ شي. د وای نور مونږ خپلې اوبه چا ته نه ورکوو نه یې چا ته ورپرېږدو. هغه دغه راز ویلي چې د سرپرست حکومت په راتګ سره په هیواد کې جنگ او زورواکي پای ته رسېدلي. د افغانانو ترمنځ ملي یووالی لا ټینګ شوی او ډلې ټپلې له منځه وړل شوي دي. د ده په وینا سرپرست حکومت هیڅ چا ته د افغانانو ترمنځ د نفاق او په هیواد کې د ګډوډۍ اجازه نه ورکوي. په یو بل لنډ او مهم خبر کې اوري چې پاکستان د کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو د بند پاتې مالونو د خوشي کولو پریکړه وکړه. په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت وایي چې پاکستان سره تر خبرو اترو وروسته دغه هیواد په کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو د بند پاتې اموالو د خوشي کولو پریکړه وکړه. د دغه سفارت لخوا د لړم په 15مه د شپې ناوخته په یوه خپره شوي خبر پاڼه کې راغلي چې د اسلامي امارت د صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي په مشرۍ پلاوي له پاکستاني لوري سره دوه اړخیزه ناسته ترسره کړه. سرچینې زیاته کړې چې په دې ناسته کې چې د پاکستان بهرنیو چارو او سوداګرۍ وزیرانو ګډون درلود، هوکړه وشوه چې د افغان سوداګرو بند پاتې اموال د کراچۍ له بندر څخه سمدستي آزاد شي. بلخوا د بهرنیو چارو وزارت یو چارواکي شفیع اعظم چې په افغان پلاوي کې شامل دی پر ایکس پخوانی ټویټر پاڼه کې لیکلي چې له یوې میاشتې راهیسې د پاکستان کراچۍ بندر کې بند ترانزیټي موټرې او اموال د اسلامي امارت لوړ رتبه پلاوي په هلو ځلو آزاد کړی شول. تر دې مخکې د اسلامي امارت چارواکو ویلي وو چې پاکستان د افغانستان اړوند له 3000 زیات کنټینرونه د کراچۍ په بندر کې درولي او نوره مالیه او پیسې غواړي چې له دې سره د دوی په وینا افغان سوداګر د میلیونونو ډالرو تاوان کوي.